په هم خړه خلاص لري دونکو خبرونه غوري په ژوندۍ باندې باندې په نې خبرونه کراسره را احمد مبشر مساخل صاحب را سره باندې خبرونه کړي خپل درونکو ملمت هم خړه خلاص وي ولادیږي چې 601 مرغ سهار به پیل کړي وي مبشر صاحب سړي مشي په خیر راغلي خبرونه ته ولادیږي چې 601 مرغ سهار به پیل کړي وي بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه کوي له پښتنې مینا ته په احترامات الکوزې صاحب محترم تاسو ته لیدونکو ته او د ژوندون ریادو ټیلزن ټول کارکونکو ته په دې لاڅه خوخه خوشاله او دک مرغی ډاکټر خپل کړي خو را باد حلم آباد لره خوشاله او سیمنګ هم خو خدای کوچی د خوځیز د كون کی د مدرسې قرصحابان او د بیل بیل کډرونه ډاکټر صاحبان اولما په خبرونه کې ولرو د ورزست دګر ترسو دامه په خاطر باندې په موزوجانو چې مونږ غږیګو او وساتو نو ورځ شپې وګورئ خو به هم دغه په خاطر باندې څو غټوري علمي خبري شریک شي کور محبوب خوشاله سي چې راغلی وی خبرونته نن په هدف باندې غګيغو او را بشو پښتن هم د دې په اړه په حنا کې هدف یانه څه واګه څوک چې هدف نه لري توانونه صدې کې څوک هدف لري درسي دوه لپاره څکول په کار دی مهرباني مباشر سره الکوزه محترم نن به په هدف باندې خبري وکم ساس په ختنه ز laptop را سمص پر وا پهنه کې نه هدف یانه چې در وا پهنل نظر به تدف ته او نظر واچو ار وا پهنه لخوا ادفتہ smart کلمه سفره کیږي smart په معنا ته با هوشا زیره کمانه ور کوي ار وا پهنه کله چې مامطالیا وکړه دا smart کلمه دیل پر اسفره کړه چې s m e r t دا پنځه حرفونه جوړ شوی او پنځه حرفونه بلا بیل معنا لري د بر د ترتبلابیل معنی کوم سوال ایسته اس په معنی سپیسیف مشخص هدف باید مشخص ویل کوزه سپ باید موږ هدف معلوم کوم هدف لرو هدف باید مشخص کو او دا غ هدف لپاره تلاش وکړو ترڅو هغه هدف لاس راوړو باید هر ځلې کو خپل هدف مشخص کو او دا غ د ترلاسه کولو لپاره کوشش کو دویم صدا ایم میزرابل دا میزرابل په معنی اندازه کولو ور وی موندای د خپل هدف څوکم هدفم ټاکلې دا پات خپل ذهن کې د اندازې کو سای از دې هدف ته رسیدم امکان ستز دې هدف ته رسیدم قاعده مال غا پامه استلال استعمال توان نه پورته ده ب د خپل د هدف خپل ذهن کې مزرابل کو یا د اندازې اندازې کو سای از دې هدف ته رسیدم په کوم وخت کې دې هدف ته رسیدم ایا په کوم وخت کې راستیږم کپوک او تلانی مدد کې پوک دوه وخت کې راستیږم نو بعد دې نقطه تم پم کوم درمسته دا ای اټینېبل اټینېبل پرمانا ده د لاس تر اورول ور ایا ځکه کوم د افتاکم دادر راست اورول ور ده دایمالو لپاره مناسب هدف ده د کومه سی هدف ده ځکه کله د هدف ځان انتخاب کوم زبېدی د هدف پروتاکول سر پر مخته کوم په جامعې کې کله کومه مداین دی لپاره وموسیر تمام سی او کنه نو دی نقطه تم بعد په مو کو څلورمه برخه زده ار ریلیونت مناسب هدف بعد موږ د غختونه اړیکې سره وی بعد موږ د سی هدف انتخاب نو کوم لاسوینه پورته یې موږ دا غ برداشت نو څه کولای یعنی هدف په داس انتخاب کوڅه موږ هر هدف په تلاش سره په کوشش سره په زیار سره لاس راوړل کېږي نو موږ باید د سړي هدف ځان انتخاب نکوکا څومره تلاش هم کوه غوا لاس را نه وډل را نه وډل سو نو په دې وخت کې موږ به په خاصه څو خپل هدف نشاته پات کېږو له نور ژوند نشاته ق پات کېږو باید د سړي هدف انتخاب کوو څنګه ته ورسیږو خپل هدف لاس راوړ خپل بریا او ته ورسیږو څومره کوشش وکړو به موږ ځان سره به دوی ته د هدف لاس راوړل سم زه کولای سم د خپل هدف لاس راوړم پینځم سده دی تایم باوند مناسب وخت داسې کسان مونږ په جامعې کې لرو ال کوزه محترم داسې هدف انتخابي چې د وخت ډیر وخت نسی ترڅو هغه هدف ترسيګو تقریبا 333333333 تقریبا موږ دومره وخت اوس مونږ د ځوانانو لرو چې شول دوه دریو کلو په عمر کې ترڅو یو هدف دغه خپل هدف درته بیان کې نو کته په خپل ذهن کې تصور وکې چایته دا پاتلا سره کلو کې لا شلو کلو کې پینځه نس کلو کې دا خپل دفتر رسېږي کوشش زیارو کې نو د سنه غیزوانه دوره به امپایټر رسیدلې وی چلويخت ته رسیدلې وی چلويخت نه به وخت وي نو بعد سپیسیفیک مشخصه د انتخاب کوټایم باوند تایم باوند به د کوټا مودت وخت وي او د مودت نه ټولاني نه سمون بعد دا دفتر رسېګو اول دي هدف نه دی بريان خوند وخلو خپل ځوانه کې بعد یو هدف انسان هڅه کولای بچنت یو هدف نوټا کی برانچ راستي د خپل مسر وخت من مسر لایف په شپږم فصل یو سلطه ويستمه صفه کتاب کې لیکل ده وای لی هر انسان باید خپل ځان ته لس ساده اف انتخاب کی اولویت بندیوي کی چې ما ولا د افتاد دوه يم د دریم ده لس ساده اف اولدت هدف سره تاریخ ولي کی مثلا د څوار لس دریم کال د و میاس په انسان تاریخ د هدف مو لیکل و کوششو کې پاول قدم کې په یو کال کې د خپل دفتر لاس کې باید په با یو کال کې د خپل لاس ادا فتو راسیږي کله په یو کال کې ون راسيږي نو زم نن دوا کال دوا ونصو در کال هغه ویلې وایي باید له 15 کالونو د ادا ف انوړي ام شخصه وخت ورته ټاکل بالکل ام شخصه وخت ټاکړه چې بعد 15 کالونو د ادا ف انوړي او د ادا ف سره کوم معلومات درته وي چې هغه ویلې چې بعد لاس ادا فټو کول سي زما ولې دافته تذبان اته په ځل ولم به ما هدف د مټرټولو غټه د افد ژوند غټه د اف میم د دعوت په اول خط کې ولیکل سي په لومړي سر کې دویم هدف میداره مثلا زبې او خبر زکار سم دا به دویم خط کې دریم څلورم دسي اولویت بندی به نظر خپل ذهن سره په مشوري سره په اولویت بندی کې به ځکم هدف په کوم وخت کې ورک کوم کوم کار په کوم وخت کې ساتور سه کوم تر څو خپل اهداف تور سه کوم که هر کله تخپل هدف تر سه گو هغه وخت بیا د هدف په خوان په یو ګل کوزې سب څه د هدف خوان څه کی او بړیا خوان څه کی دا او ژوند څه د څنګه مونږه بیا د هدف تر سه گو سله د هدف نڅنګ ګټه واخلو به پاغه واخ کی په د باندې په یو مساخل سب مونږ تاسو ګورئ چې تاسو هم ګرځندئ موږ هم ګرځندئ تاسو د خوځي په دوره کې خامه خا ام سنفيان بصر مشوریکوي او هر څوک په زړکي وارمان لري او اله لدي دواګان به دا کو چې هر څوک د خپل هلو وارمانونو ته ورسيږي درسو کورنۍ هم خوشاله شي او دوی هم خوشاله شي او ټوله نکه خدمت وکړي ځکه چې د وطن پر موږ ډیر حقونه لري ډېر وخت څوک خپل اغداف ته ډیر نه کیږي نه هني 20% نه هم 60 خبره نیم 20% پاتې وي چې د خپل هدف ته ورسیږي خو به هم نه اله شي اغداف لري ځکه هر لاري چاري چدي څوکي او د مطالعه ارزخ پکې څوبره مهم ده کفر دی هغه مطالعه د هدف رسیدلو کې څوبره منتخب لاس را کول شي په بریالیتي الکوزه په هغه افراد څخه په دفتر رسیدلی وي ستاپوونه زمونه نه فیصد رسیدلی دوی دل سر د سیل خپل هدف نشاط سي نو دوی زبې له لنډې نقطه ته اشاره وکم د بد دوست انتخاب د بد ملګری انتخاب زن له هدفونه مونږه شاته پاتې کې مونږه نس وکولای بد وايي د سکه انتخاب کو د خپل ژوند لپاره د خپل هم دورې لپاره خپل د وخت پریکول لپاره چې مثبت فکر خاوندې بد مثبت فکر لري څنګه سره په ناسته کې په تا کې په لار کې په کورس کې په خوانځي کې په هرزه کې به تا ته د 10 افکار درکې د 10 نظریې درکې چې تا ته کومک کوي تا په اهداف کې څطب مت خپل اړځې نو باید داسې ملګري اټس کله باید داسې ملګري انتخاب وکړو چې ستخ خپل هدف ته رسیدل یو هغه درته منفي 5.2 درکې منفي ټینګ ټینګ درکې منفي فکرونه درکې دا ترته دوی دا د ان هدف انتخاب کوله د 42 ډیر پورته ده ته د دې هدف ته نه رسیدل د دل سردې علي ام دي څو دوس چي کې بل دوست دا وایي دا باید هڅه کړه دې نقطه ته ډیر جدي توجه وکړي سبا له با د دوست تاکولنه دو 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 دا دو سی بات ل خپل ځانته د مثبت فکر خاوندان هغه ملګری چې مثبت فکرونه لري هغه هم داسې فکرونه لري چې غواړي جامعه ته تغییر ورکړي داسې ملګرین خپکو او بلغه خبره پښتنه تاواد دوه مطاليه ارزښت د هدف ته رسیدلو کې یعنی کوم مطاليه ولرو هدف ته ورسیګو نه ورسیګو د څنګه دا ال کوزا صاحب مطاليه کا ګټو نه لري تاوان هم لري دا 49 وای غټ خو مطالسه 70 فیصد غټ لرزقدر کتاب مطالعه د انسان ژوند تغییر مومیا ژوند پرګدي بل ژوند ته داخلي ني په اړه ته داخلي ني په اړه ته داخلي زکه مطالعه دلته ډیره غټه ده اوس ایمونګه امامه افتت زبې ټپ هنځه ته کامیاب سم دلته ز ضرورت لرم چې ټپ هنځه یاړوند کوم مسایل یغبه ز زکه ما که کوم ضرورت دي کوم مطلبونه دي زبرداشت د کنټرول زکه زې کانکور امتحان کا ورکم ما تاتمن سوال ناراضي تب د برخه زبرتو کوله سن څنګه ځواب ورکم که ځواب ورکم زه مخ په لافته نسمر رسیدلې زې 15 تن نسم کامیابی ده نو په دې برخه کې مطالعه کليدي نقطه ده د دفتر پر رسیدو کې کوم مطالعه نه لرو ال کوزه سپېڅکل مخ په لافته نس رسیدله دا نه کایمه د دفتر د 15 نور افغانان د سیملګری بولر چې چاب هدف دغه وړه خو جورنالیست سي د هدف د یو بل ځوان غاړي سي او قاضي سي سارنوال سي نو خپل د هدف پر رسیدو کې باید مطالعه وکه کله مطالعه ونلارو نو هیڅ کله ب خپل هدف نه رسیدو دا ډیره مهمه نقطه دا د دې نقطه تبه 100% توجه سي ځکه کله مطالعه ونلارو نو باید خپل هدف هیر کو کليدي نقطه دا مهمه نقطه رتلې نقطه را د خپل هدف پر رسیدو کې مطالعه او د ملګرو یادونه درکړه د ملګرو رول په هدف کې د خه ملګري څه ده انتخاب الکوزه سه مخکې میادوونه کړم موږ څه کله یو خملګره اول باید ځان انتخاب وکړم چې انتخاب دا تابع ټول ملګرتبه معلومه کوم دن کې څمنګو وسوینې پر دې لارې غوته معلومه څه خدو سره له یو مثبت فکر شخص سره کینه هغه ته هیڅ کله منفي خبرې نه کوي هڅ کولای درته من په خبر نکئ هميشه مثبت خبره کوي چې مثبت روحيي درکئ ته د خپل اهداف په لور هڅوي چې لاسته ته کولای شئ تاسو ته غوډا درکئ تاسو ته خپل اهداف کې دستایڅه ته کولای شئ موافقه سي کولای شئ خپل اهداف ترڅو نو د دل لپاره وای ته خپل ځل لپاره دوست انتخاب کوو کوم چې دوست مثبت فکر خاوندې جامي دتغییر فکر ورسره دلته ډیره توجه سي بداخې ملګري انتخاب نه ستاسو کوم متا د هدف لري کول نه مونږ خپل هدف نه لري کوي مونږ خپل هدف نه لري ساتي د نوښت ته ډیره توجه کوي څلکو ځسب مونږ زیاته رضوانا لري خپل هدف ته رسیدل لکه کومه کوم خپل هغه سختي پړا او سختي مراحل ټول ته کړی خپل هدف ته نګدیدې په دې وخت کې د 11 کس سره آشناسی 11 انسان سره چې خپل ملګري انتخاب کوي منفی فکر خاوندانی نو په دې وخت کې دې په دغه ځکه چې د پوهه باندې د پوهه په کورنۍ بوجوي هم په ټولنه باندې بوجوي او د باندې بوجوي خو ملګری باید موږ تاسو ته انتخاب خور آباد خوشاله اوسي احمد مبشر مصاحب چې راغلی وي خبرونه ته ډیر لوی باسته چې سبر پر دې باندې موږ تاسو ته submit وغه گیګو وخت او ساتونه به ونسي لاندې په ختنه دا تاسو هم د دقت سره خپل نظر را سره شریکې پختنه نه کول تاوان څه ده او که پختره مونږ وګو غاټي بچي الکوز سفډيره مهمه نقطه او ډېره کل دي نقطه ته دې اشاره وکړه و الیکوال وی وه کپختنهونه کې پووبانه شي که مونږه پختنهونه کې پووبانه شو نو پختنه به څو داوله پختنه به زبر څه غویم پختنه دا سې دي څه به ځای پختنه دي یو پر ځای پختنه دي تکه مون خو ځک نه سپېږ درس او استاذ باندې درس شي کوي په درس باندې پونه سو بیا پښتنه کوه سو سات موږ ته دا درس بیا تشړي کا زه په دې درس نه يم په دا بیا تشکي بیا پونه سو بیا ته او پخته تر اوسه بیا تشکي ما ته هغه بیا درته تشکي تر څو څه ته زه هل هغه درس برداشت کی نو باید دلته پوستو تنه مونږ باید دلته د پښتنه خپل درس اولویت ورنکتب پښتنه اختصاص ورکو درسو بره پڑھا کینه په درسو کې نو موږ نور پښتنې لپاره یو ژوند مشکلات دي په هر برخه کې چې په نووسې بعد لغ خپل استاد نه لداس یو کس نه پښتنو کې چې تاغه تجربه ولري تجربه د کوم پښتنې څخه دی اغه سترګلاند دي ترسو یا پیرغه په برخه کې تجربه ولري یا علم ولري مطالعه ولري زه تا دي سوال ته تا دي پښتنې ته مناسب ځواب درکړي داسې پښتنې به څه کول وني چې هغه ډیر کسان لري به زه پښتنې کوي ټیمپاسی که دا سه په ختنه او دا سه په ټیمپاسی نه بعد هم جلوګریوسي او یو ال کوزاسه په ختنه بعد له غچنه او سي څاغه پوي اې د ما په شرم يا دونه کړس د هر عمل څه د صبر او سي له هم ولري او غت د تلندر تحمل څه دا د ډټر سترګلاندي ترسي وي بعد صبر او سي له ولري طاقت بګه مناسب ځواب درکېسته ځین برداشت وکړي چا یا دا ځواب سعیده ویمال پر وکنه دا اول کوزه صاحب یو بلې نقطې ته به هم توجه وکم ا ته هدف په څو شخو تقسیم کیږي پر دې برا سره غګيږي بل پختنه مې د پختنه ترازمه هدف مدام دی چې مثال آه مور او پلاټ پکور کی وی یا تر رو ډامه مسولیت پکور کی لری د خپل اولادونو په وړاندې هم د خپل ورورونو په وړاندې دوی خپل غمسولیت لري ا زوی چې یو څه تللی ا څه ووکر نن مدرسوي کوونه ادب نه پهختنه د همدا چې باید د بورې په وخت نه څوبره داړینه ده دا د دا دا خپل اولاد پر وړاندې باندې الکزه محترم مګ کتاب کې څه ووونه وباسه په خنک مېرمن منګه په دې موضوع باندې بحث سم کړه زه به بیا مرته توجه کوم خو شوم په ادبیت معلومات خبره کولی په دې بحث کړه زه به سوین دا ایموشن په شخصیت جوړونه کې مثبت رول لري دا کومه ستاسو تا جوړکرا دا دیو فرد په شخصیت جوړونه کې ډیر مثبت رول لري لکه زبوس درته هم څنګه له هونځي راغلي کوټارغلي را بیگ در سره کل څه ایسته ستډیا رافسه نو په دې وخت کې مور او پلار پلومني قدم کې مور دا مسولیت لري تاسو ته نن خنځیت تلوي تاسو تاته ول رسیدې برداش کړل څه نه وید څه ذکرل خو کی څه در ذکرل تر ساغما ته پیرو وایا شاید زم له ته او صبر داش کومور به توله په داس یو له ژوند دی وای څه ماته دا درس څه شي کزن په همدزه شاید, شاید لتان یو صبر داش کوم په حدت مثبت روحیه ورکړسي په دې وخت کې ورته زوی راسته تا چې وکړم نن چې تا تلایوي تا سکیجول ورته فامیل خو جوړسي ترڅو چې د خپل بلګیات سنټر راسیږي دلته د زهن برداشت دار کار نه سګولای د زهن له ک سپینه ټوټوي دلته باید فامیل خو ورته سکیجول جوړسي زوی ته په دغه ټایم کې بعد خونځي ته لاړسی په دغه ټایم کې بعد کورس ته لاړسی په دغه ټایم کې بعد مدرسې ته لاړسی په دغه ټایم کې بعد تر زمن سره علم لګور سره د پینسل از د خول پړې لا د شلخ خول پړې هغه ډېر وخت څوړکی نیم ساعت لپاره تبات لوبي وکي تبات په دې وخت باندې خنځي کارخانګي ولې کېده د ماشوم په شخصیت جوړونه کې ډېر مثبت رول لري څو الکوزا سه محترم پدبختانه مون په ونسان کې دین دې چې کې د ډېر کورونې پام نوي خپل ماشومان هم د پری هیوی د نته پختي څیرته لوي چې د وکلل چې د ذکرل چې د برداشت کړل نو بدی نقطه ته ډیره په امرلو نو سي اکرنيل خو په لومړي قدم کې مور په دويم قدم کې پلر او په دريم قدم کې ټول فامیل دی نقطه ته ډير متوجي اوسي او د ماشوم په شخصیت جوړونه کې ود 30% مثبت رول لري څومره د یو ښه شخصیت جوړونه سبب هم کوي چې د ماشوم په انده کې یو ښه شخصیت خاوند وي خپل هلوېش مصوبره تطبیق کړي د خپل ځان باندې الکوزه صاحب محترم محلويش به محلبه شت کارن کیږي ما هميشه به خپل ژوند لپاره محلوي شوتا کوڅه ده په کوم وخت کې مطالعه او کم په کوم وخت کې خپل د کارو نصرت ورسوم دا په دې باندې بعد ډېر ټینګار کوو ډېر پوسو الکوزه صاحب محترم اي مخ پر شخصي محلويش زده زله هغه د ډېر وخت نه ځانته محلويش لرم تقریبا و ما تم سن نو و مز د کنزيدول سن سن کېما بینش پاک خلاص زانت مهالويش لرم ثبت په کوم وخت کې کورس لرسم په کوم وخت کې مکتب ته په کوم وخت کې خوندي ته لرسم د ټولو نقطو ته بعد ډیره تاوجد سي او سیمغه سار نه خوندي ته زوتر غرمه او غرمه بعد له غرمه لوي نه تر ماخه ما انګلش ټیچینګ کوم په کورس کې وملتمصرف او موږ سکیډول کوره په تخشاله اوسه مباشر صاحب پر دې براسرام غږیږي چې د وخت ارزخ څه ده او څو ډوبل اداف وایته موږ تاسو وټا کو په څو دوله ادافته فرد به هم غګي لند شاند میته زو د مینابات قدرمند لدن کو په خبرونه کر سره قدرمن میلم احمد مبشر مساخیل صاحب را سره په خبرونه کې د جنن په ادب باندې غګيغو او خبرونه هم ساسو خبرونه د مالک به هم خره خلاص لدن کو خبرونه ګوري په ژوندۍ په اړه باندې ثاني خبرونه کر سره احمد مبشر مساخیل صاحب را سره په خبرونه کې به هم پخپل درونه مل ماته پخپرونه کی خره خلاص یو به هم خره خلاص حالت وکي شایسته ونک برغه سهار به پهل کړي وی کور ما بچي راغلي وی خبرونه تا د وخت په ارزخ باندې برسر وغه کیګ او څډول ادب پات مغوته وټاکو او ادب پڅوډول له مهرباني الګوزي صاحب ادب پدري برخه تخصي ميګي پدري شاخه تخصي ميګي څول کاري هدف ته دائم اخلاقي هدف ته دري هم د ژوند هدف ته نو اول د درې برخه بلک پلان ډول تشیکم کاری هدف یو شخص وې چې ما کاری هدف تاره تاسو بزانت یو فلورنځي پرانیزم بزانت یو دکان او ازومه تصپد کې بحر چلا او کا اوما یا د خوراکي توکو یا د هندس نور شانو دکان بزانتو ضرورت د ټوله له دورس مهرباني دا کاری هدف دی او ان صدا اخلاقي هدف دی ډیره مهمه ده باید د دا دفتر انسان په خپل ژوند کې ولري لکه زه به ما اخلاقي هدف تستې زه به وایم چې په نور هیڅ کله دروغ نه وایم د زما اخلاقي هدف دی هدف مې دا دی چې زه به نور هیڅ کله دروغ نه وایم بل وایم چې په اخلاقي هدف دویم ده زه به هر چا ته احترام کوم هر چا ته به سلام اچوم بلار عزیز سلام اچوم رس پر سر کوم دا ټول اخلاقي اهداف کې راځي چې به هر انسان ځان تخلقي اهداف لري بیا دې نقطه ته ډیر توجه ومسی او ډیر مثبت رول هم لري په جامعې کې او پته هدف سره جامعې له بدبختي خلاصې کېل او به ته عہدې نخلصي کې ټول خرګم سره اتفاق اتحاد را منځ کېږي او دریم څه د ژوند هدف ته څه دا په عموماً کې ته خپل آینده خپل راتلونکي تصویر په دې هدف باندې ټاکه څه ته باید پاندې کې کوم رښتول ولې کوم ځای تزان او رسوي کوم په ډې تو رسېږي بکوم زکه زان غواړی وینه د تا د ژوند هدف په باید بلوملی قدم کې خپل اخلاقي هدف جوړ کو دویم د ژوند هدف او ټاکو دریم په کاری اهداف باندې کار وک ترڅو بریالي شې ترڅو خپل اهداف لاس تر اود او بل د وخت ترڅو ولکو زه سپتا خپل خبرو کې داونه کړه مېرحبان بته اما پشنو ملي ټایم باوند مناسب وخت په داسې وټان یا وخت کې وټاکل سي چې په محدود وخت کې تر لاسه شي خپل هدف د وخت ترځخت په هدف کې ډیر مثبت رو رول لري ډیر غټ رول لري باید داسې هدف ځان ته انتخاب کو چې په خپل راتلونکو دوه لري کلونو کې هغه هدف ترسيګو باید هغه وه هدف ته ځنګړې وخت اختصاص ورکول باید لا هدف نشه ته تک نه کول هغه دفتر ځان را سوال دا ټول د وخت پورې تړاول لري ځکه مونږ باید خپل وخت په مثبت استفاده وکړو په مثبت په استفاده لو وخت نه څنګه باید مونږ تم پاسي وونکو خپل هدف ځان را سوال څنګه خپل هدف ځان را سوالو په کوخخ سره په ډیر کار سره په ډیر زحمت سره باید خپل هغه کوم هدف څه مونږ باید هغه ځان را سوالو دا ډیر مثبت رول لري سبا د نقطې ته ډیره توجه وکړه د وخت پر ضغط په سوخپل هدف ته ورسېګ کله د وخت پر ضغط په نو سو نخپل هدف ته هڅه کله نو رسیدل زکل کوزه سه مونږه هدف ما په اشاره موله برنټ راسي خبره مې درته وکړه سبا 13 اهداف ته په یو کال کې ورسېګ یو کال زمنن بعد په 15 کالو کې 70% ورسېګ غو اهداف ته تاسو به یو ژورنالیسټ کې کوم پیاوله ترتون کیو کال کې زبده ژورنالیزم اړو ټول نه کې امکان نه لري چې زپه یو کال کې ژورنالیسم زبید ژورنالیسم په هنزې اتمنه ولورم خو ژورنالیسم اړو کوم طالب سي دي کوم ابتدایی درسونه چې یغ باید زو زده کمه ترڅو ما پانتول لپاره مادګي نو د بز په یو کال کې کوم داز ما هدف نو دي هدف لپاره د وخت رو له ما په هدف کې څه ده زبټ مطالعه ولورم خپل هفته اضافي اکسترا مطالعه خپل هفته ولورم کنه ترڅو زه خپل هدف ته ورسیږم که زه مکزه مطالعه و نه لرم زه یو وخت په با قدر باندې پونسم وخت نه خې استفادہ ونکم زه به خپل د غدف ته ورسیږم نو دا ډیره مهمه او خلی دی نقطه 10 سره اشاره وکړه د وخت ارزښت د هدف پر رسیدو کې دا ډیره مهمه دا دی نقطه ته ډیره توجه سل کوزېس بریا له شخص چاته وي وې تاسو کوزېس بریا له شخص هغه شخصایي خپل هدف ته ورسېدلې وی هر شخص بریا لاده څنګه په دفتر رسیدلې وی یا د خپل هدف لپاره کوشش کوي دا دوران زکه هر کس خپل دفتر رسیدلې وی هغه بریا تر لاسه کړي د بریا په خوان پوسو زکه هدف ټاکلې او ثبت زيو موټر ځان ته وخلم کاری هدف کنه دا او کاری هدف مخه هدف نه باید داسې ژوند هدف نه به د درې هدفو لرو کاری هدف دا زبې ځانت یو سپین موتور واخلمه چې په هر ماډل کې په هر په هر نرخ باندې هغه د ځهن پورته راولري نو د خپل هدف کاری هدف دا وټاکه نو کله چې خپل هدف ته رسیدي د یو بریالۍ شخص دا, دا ته بریاله انسان او یوزک دو کوشش کړه د زیار کله تر خپل دې هدف ته رسیدله نو د دې زیار کوشش او کوشش لاملو د نن بریالۍ سو د ته بریالۍ کس وي او بل هغه کس څو کوشش کوي زیار باسي ترڅو خپل دفتر ته ورسيږي یعنی خپل دفتر رسیدلې نه ده خپل دفتر رسیږي د ته هم بریالې شخصوي لکه باسي موحصلین ورو د بیلابې رښتو څو سم موحصلین دي او هر رښتکه څو هغه موحصلي غوړي د دامغ رښتې لکه ک ادبیاتي کې غوړي لیکوال سي او جرنالیزم بخخه کې غوړي خبرنگار سي او وایان سي دته برخه کې غوړي ډاکټر سي دا تلاش کړي کوشش کوي زیار باشه سختیا نه تیری نو دندغه امر شخص هم بریا له شخص وای لسه زکاهغه د بریا په لارې روانده له بر له بریا نه به برخه نه دا نه بریا لارې لرد نوغه ته هم موافق انسان وای زکاهغه بریا په لارې رواندل کوځه سه کور ا بد خوشاله اوسه چې په ولې شخص باندې وغږېدلې ډیره زه تمنه کوم چې براغلې وای خبرونه تا موږ هم کو خدا کو چې په بیلابېلو هم اوسګانو سره ور سره وغه گیبو دا خوده برېلی شخص په دمو خپل نظر سره شریک خو خو نه خوختو موږ تاسو ګورو چې دا کوم حاصلوي د دې په علاقه د حقوق سره وی یا کوم کمپیوټر سره وی ولې د کور لخوا نه ورته دا سو یو شی چیز ترځو یی د مثال ډاکټر دې تمبايت ډاکټر و او څه و ماتم سيمستر کې هم خو به هم نه خوخوي پټوله کې خو خصه براب مهمه ده الګزاسه محترم ډېر مثبت ته چې کيته دی او ډېر کلی دي چې کيته دی اشاره وکړه زبې په دې خبرې وکم انتخاب او خپل علاقه قزا ایمانه خو خدات زادابیا ته وایم زه ژورنالیزمو او اعمات په فامیل کوي صنع توبات حقوقه و توبات بیبیې و نو زه کا اغریشتې تلاړم سم انتخابم په مغه کانکور کې بي بي او کومیا حقوقو کوم او زاغت بريالم سم نو کزه په دک څلور کاله زده کړې او کوم مطالعه کوم زه نسم کولای زه یو خط جار سم او خبيبي سم او کارمن سم یا هو حقوقدان سم زکه لاولنه له غیمه له کوم نیتوب دا ورینه مال ادبیت سره شوقي مال تيب سره شوقو نو زه به هیڅ کله او حقوقدان نسم زکه مالا خورسره نه او دا که څومره زده کړیو کی په دې ورخه کې څومره زده کړیو کی څومره مطالعهو کی د به ده په ذهن باندې مثبت اغیزونه لري زکه دا په جواری توګه یې فامیل لخوا یا دوستا لخوا یا د ملګرو لخوا یا خپل <سؤال> خپلوان لخوا بلکله دا د اړیکې ته د انتخاب او تکامیاب همسو نو دا به څکل په دې اړه کې هغه هم اصطلاح باندې تخصص و انخلي په دې اړه کې به مخ ته لاړ نه شي لډېر خوندونه لډېر مشکلات سره ومخصې نو لکورنه یو ملګرو دوستانو لټول نه دا خواهش ده چې خپل ملګری خپل اولادونه خپل خپلوان اجازه ورکې چې کومه رښتې سره زړې علاقه خوي همغه رښتې انتخاب کې پکانکور کې زکه دا پینځابیا فیسره زړه غواړي چې خپل دا رشتہ مطالعه کې خپل هم دغه رښتې چې نورم مಹಾರت ترلا سكينور ام پوسې په دغه رښتبه اندیڅه د ټپ چې د ډاکټریټ سره برخونه فڅو برخه در تخصیم شوې څو سره قمده په بلا بلی برخه لري د پنځو افس سره د د هواس غوړې په دغه رښتکه د مطالعه کې د ځند پو کې او 25% دا د درسونو لخوا کوم درسونه تورکول کیږي دا د پډیر شقاله قصيره درسونه وي نو په دې برخه کې دا کاتب په رښتاوي د یو ډیر موافقه ډاکټر راسی کده جورنالیزم رښوي د یو ډیر خبرنګار یو ډیر خوایاند راسی پاینده کې او کدا په جبري اجبار سره د فامیل لخوا د رښتې څاغه په خوخه نیول تللارسي نو هغه 50% کوم سیدا علاقه ورارښی سره خنسته ځکه دا لري خو کې رښناسه نو 25% کده کوشش کین نو 25% باندي 25% 빈ځو افصار غلابه کوي ځکه هغه فیصدي پرسنټیج ډیر داوي د 25% کمد نو دې نقطه ته ډیره توجه سل خو زه راته کچی څوک یو ډاکټر کیک نو دا به تازه سره سوچول لري چې د ټوله نه مسولیت پرمات سره د خپل ځان د دولت پر وړاندې د دولت د پاره مونږ ته تاسو په چوکو خپري پختنه ده به بلن پیغام درنه واخلو صبر حوصله او اخلاص څوبره اړین د ډېره وخت چوکې مطالعه کوي کوم معسل پټول کې ټول دوه دری ورقه نیولې زړه تنگون ورته پیدا شي بیرته کتاب بند کی صبر او حوصله او اخلاص څوبره مهم دي په هدف فرسیدو کې الګوزې سه مونږ کله څو غوډ خپل هدف ته ورسیږو دا دغه خبره د سبا لارې ک بلخانټون سره مخ کیګو د مشکلات سره مخ کیګو دا نه مشکلات د نه د یاد زخه په برخه کې مشکلات لرم د ذواناندې منګه اغه اقتصادي مشکلات هم لرو نو په لابلو مشکلات سره په خپل هدف ته رسیدو کې مخ کیګو هیڅ کله باید خپل وسله بل صبر الله صوورونکو او بل یادونه تاسو کړی مطالعه دوه دري ورخه مطالعه کړی نیو نو حوصل الله ص او اسلوه بلي حوصل الله ص ورکی صبر اخلاص سي نو د تمغه د تا وزنګ خبرو او عمل کوزه سي بولرو خو زه به څور تا کلیدي نقطه تشریح کوم چې مطالعه داسنه کې یت سو ته یو ورک نه او وات ولا د کتاب سلور خدتاب زده ټول مطالعه کوم نا یو کتاب دا ته میتونې باندې بارنده شوی د هندي لیکواله چې امه په نظر لو 25 ملیون جلد نه غ ډیر خرڅو واده په دریجه باندې ترجمه سوای او په پښتو کې به هم ترجمه سوای تکاولسي بریا لایسه هغه ما څخه دا غ سریزه متالیه کوله نو د خپل لیکوال لیکل یو چې کتاب 260 ورقه لري هر ور هر فصل 60 ورقه لري 2 ورقه تول اول فصل ندوین فصل ته څ کلمه زه تورڅه پاول فصل باندې سي پوښسوي داسې بعد هر کتاب سره به غیر لن اول کتابونه ځکه نه اول ټول په یو داستان باندې چرخیږي داومدار ده چې تبايت او راقويي به زړه د غارش دابل دې کې بچي کې بچي مهرباني اخو نه اخو اول برخه دا اوس کما دا کتاب درته لږه دا اول فصل درته طرز تفکر مونږ به ترقه فکر او کوڅنګ مثبت طرز تفکر لارو هغه وی وترڅو په اول فصل باندې نصیبوسی دویم فصل تمزه اول فصل لم خلاص کو پونشې بیا د فصل مطالعه کوي بیا مطالعه کوي او ک هر انسان هغه انسان په مطالعه کې خستکیږي لکه دوا الا درې ورقي او یو خاصسي ساغیت کله مطالعه نه وکړي هیڅ کله مطالعه نه کړي هغه بیا داسه احساس کوي او ک هاغه انسان مطالعه لري د خپل په ژوند کې او رزینه مطالعه نیم ساعت لا یو ساعت هغه هیڅ کله خستکیږي نه هغه ده د یو اړتیا لري چې په یو وخت کې لوپانزو 440 تو صفونه ډیره مطالعه ولري الکوزي صاحب دا ډیره مهمه نقطه ده په خپل اخلاص اخلاص الکوزي صاحب په هر کار کې اخلاص ولرو کغواړو خپل د افته او رسيګو بریالي سنور د ژوند په چاړو کې خپل مختلار سبا اخلاص ولرو آ... بهر کار کې خلاص وکړ دا سيټنا بد د خپل ادافو رسیدو کې خلاص وکړ دا پورزنج ژوند کې خلاص وکړ دا خلاص موږ به تخلاص وکړو څنور خلک پوسی نور خلکو ته د خپل خلاص لپاره وجهي تورو خو یتسو فلان فلان شخص ډیر ښه خلاص کاری فلان شخص د بهتغه حمله مونږ نه اوسس ده کی کمنه بهتیا غو کنه ریو کاری مونږ بهتیا غو ته غو لاغونی اوسس ده ګو نو د خپل ژوند ته کبات اخلاص وکړو د خپل هدف ته پر رسیدو کې بهتیا اس ګو ډیر مثبت نقطه هم درکړه دریزياته مننه احمد مبشر مصاحفل سیب چې راغلی خبرونه ته په خیر کې پیغام څخه پیغام لري اعلان پیغام الکوزه سیب پیغام به ځوانان ته داور کمڅ ا یو لیکوال وی وک کوم انسان ا دافته د پوجوان کې لکا خاړه او ب کخاړه وب نوي ان ژوندۍ پات کې د لین کان نه لري ل یو افته یو نه دوه نه نډیر نو هدف همم داسته کا هدف پوجوان کې نه لرو نو دایمونک ژوند یو به مسیر lair تر واند داسې lair تر واند څاغه راتلونکي معلوم نه ده منګ په لکړون څپلار روان یاغنه په هیګي ستاسو په کومه سلار روان هم شت عدالت کوم مساویه چې زپ پکې ورختا سم موږ کا هدف انسانانو نه لري دام په داسلار روان یاغنه په هیګي ستدل ته خګاندخ زخ روان هم په روان هم په لار کې روان لکړون دل انسان نو د ژوند لپاره د بریال لپاره د خوښایو خوشاله خوش لاره په ایت هدف وټاکل وټاکو او د خپل د هدف ته د رسیدلو لپاره باید زیار وباسو کوشش کو ترڅو خپل هدف لاسرائ ووټ ډیره زياته مننه کوم اوا خوشاله سه چې برغلی خبرونه ته احمد محمد مساحل صاحب را سره په خبرونه کې چنن په هدف باندې دغه کېدو لیدونکو په خبرونه کې د ورزي انزور ګور به هم مخ سر پات